چې دا ښځې راوځي او وایي چې دا ازادي مارچ دی، موږ به ازادي مارچ مناوو. نن 8 مارچ دی که نه، او موږ چې دی موږ به 8 مارچ مناوو، موږ به ازادي مارچ مناوو. د دې خلکو باره کې یو فتوا در کوم. فتوا دا ده، زه نقل کوم د مخکنو خلکو نه، چې دا ازادي مارچ له راووته که نه، او وایي چې موږ ازادي مارچ غواړو، او دا بربنډې ښځې راووتې په نیم جوب له جامو کې. دا بربنډ دي که نه، خو چې بار ته راووتې که جامې هم بربنډه ده چې دا خپل ورسره نشته او پرده یې نه ده کړې. دا بربنډې ښځې راووتې روډونو ته چې موږ ازادي مارچ غواړو. نو د دغې ازادي مارچ په باره کې د مشرانو علماو هم دا فتوا ده او زما هم دا فتوا ده، زما هم دا فتوا ده. ګورئ ښه، چې دغه ښځې راونیسئ کور ته یې راولئ، دا وینځي دي. دغه ښځې راونیسئ کور ته یې راولئ او دا ستاسو وینځي دي، که ورسره جما کوئ که ورسره هر څه کوئ، دا وینځو کې شمار دي. دا هغه ښځې چې دا باغیانې دي، دا د اسلام نه هټ کر روانې دي. اسلام وایي وقرن فی بیوتکن، او دوی څه وایي؟ نه، وقرن ولې؟ مونږ به ځو بار په روډونو کې به ګرځو، مونږ به د خلکو سره ګرځو، او دا خو زمونږ خوښه ده. میرا جسم میری مرضی، زما جسم دی، که زه بچې راوړم به، که نه راوړم نه به راوړم. دا ستا جسم دی، ستا مرضي نه ده. او دا وایي میرا جسم یا میری جسم میری مرضی، ستا جسم دی ستا مرضي دی، که زه د هر هلک سره په هره کوڅه ورننوځم زه به ځمه. دغه خلک چې دا راوځي بار ته، د دوی سره جهاد هم جایز دی، ویشتل هم جایز دي، او د دوی کور ته راوستل او وینځې ته جوړول هم جایز دي. اوس په تاسو کې داسې تورزن نشته چې یو ښځه راوځي او دغه هلته وایي چې زه ازادي مارچ کوم، زه ازادي مارچ کوم، او تاسو یې راونیسئ کور ته یې راولئ، جما ورسره کوئ بغیر د نکاح نه. ازادي ده او لا فقط ازاد. چې دا وایي چې میرا جسم میری مرضي، ته ورته میرا جسم میری مرضي، زما جسم دی، بس چې څه کوم. هلکه موږ به تا ته ده ووایو، که ستا جسم ستا مرضي، نو موږ به تا ته ووایو چې ته الله جنۍ پیدا کړی یې او ستا جسم دی ستا مرضي نه، ته ځان الګ کړه. خپل جسم کې د خپله مرضي چلیږي نه چلیږي. مونږ وایو ستا جسم دی ستا مرضي ده، تا له الله چې دی غول دروسته، اوس به دغلته پلش ته ځې او هغه څیز به وباسې چې بیا ورته د کتو شان نشته. ستا چې جسم دی ستا مرضي دی، دا شی د ځان نه ختم کړه، دا شی د ځان نه ختم کړه. مونږ به ستا ومنو که نه، خپل جینډر چینج کا یا د ځان نه دا کارونه وباسه. نو ګوره، دا چې څوک وایي چې زما جسم دی زما مرضي ده، دا د قرآن د نصوصو خلاف دی، د قرآن د نصوصو مقابلې ته راوتي دي. د دغه خلکو دا قسې مثال دی څنګه چې د دار حرب والا دی او جهاد ورسره جایز دی، کور ته راوستی جایز دی. ځکه هغه چلاسی بابا خو به وایي که نه، خدا گوید که زن در خانه بهتر، بس محفوظ ای دردانه بهتر، بسی ای قوم از تقلید افرنج، نداند گنج را از آن بهتر. دا خو دردانه دا کور بهتره ده، دا کور پکار ده. مونږ وایو نه دا بار پروټ پکار ده، پروټ پکار ده، خو دې سره بیا دا معامله پکار ده. نو د ازادي مارچ چې څوک مناوي دا مسلمان نه دی. ښه، که د دوی سره سړي راوتي هم مسلمانان نه دي، که ورسره ښځې راوتي هم مسلمانان نه دي، که چېرته نکاحونه یې کړي نکاحونه هم مات دي، کافر دي، ښه مرتد دي. ځکه چې د قرآن د نصوصو مقابلې ته راوتي، روغ د سوره نور او د سوره احزاب مقابلې ته او د سوره نساء چې الله وی کور کې کېنه، دا وی نه زه به بار ګرځم، دا د کفر خبره ده. ښه